الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ناظرين الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پروگرام انوار د پیشمنی سره یو وار بیا په ډیر پاک ساعتو کې ستاسو درون خدمت کې حاضر خدمت ډیر پر امید یم ډیر خوشبینه یم تاسو بروغ جوړی ای وطنی عزیز پاکستان د پاره اسلام د پاره خپل اهل عیال د پاره خپل ځان د پاره با محمد دو معاونو مددگار ای تاسو ته معلوم ده چې انوار د پیشمنی کې مونږه مختلف موضوعات روړو تاسو پیشمنی هم کوي او مونږ سره هم ناس ای زمون مرستیال یی زمون پروگرام ګوري ډیر خوشحالی گما الحمدللہ ډیر روح پرور مناظر دی الله رب العالمین دی قبول کی مونږ نه الله رب العالمین دی او کی چې زمون خبرې په زخم باندې د پټې حیثیت لري الله سبحانه و تعالی دی او کی چې زمون په دې خبرو باندې ساسو پریشانی ختم شي نن پروگرام چې بنیادی ما کم مقصد روڑی دی نو آغا دا خیرخواہی غم گساری محبت چه دا رمضان المبارک پیغام دی او مغفرت اللہ رب العالمین یو سیل چه سنگا لگی چه 50% ڈسکاؤنٹ ورکی اسو 70% ورکی دا دمر غد ڈسکاؤنٹ دی چه 100% ڈسکاؤنٹ ورکڑی دی لگ دینام زیاد او اللہ رب العالمین دیر خوشحالی کے خپل بندیانو بخی اللہ سبحانہ وتعالی دا اویو من دنم زیاد رحم کئی پر خپل بندہ باندے کلب ہم دوزخ تا اللہ منگوانا چاہی خو که منگ نافرمانی انکا منگ انکار انکو منگ بغاوت انکو او منگ خپل رب العالمین خفا نکو وی مبارکی را کئی عالمہ مبارکی را کئی عالمہ دا تحمتون سر یار قبول اکڑما وی زخو دیر دا گناہانو سرو ما اللہ رب العالمین قبول کرے ما نو ما تا مبارکی را کئی اصل مبارکی دادا یوازی نیم دیر درانا خواگم علمانے میں خپل چوڑیو تراغوختی دی آگوی سرم ام پا دی موضوع ما دی خبر کو ما انشاءاللہ کوشش پا کو ما چی دیر قیمتی آراد آگوی والم دا احادیث پرانا کی او ستاسو چی کمی پختنی دی آگا دا آگوی ناو پختم زمان والنیم علمان مولانا عزیز اللہ محمدی دی زمانگ پرامونو تاسو ہمیشہ راغلی ہے شکر گزار ہم نن یواری بیا تاسو تشریف روڑے دے دویم ملما تاسو پی جنگشل وینوم دے مولانا زاکر اللہ سب تاسو تا خوش آمدی دے خپل پروگرام کی مولانا عزیز اللہ محمدی سب چی منگا دا پروگرام پا ابتدا کی سنگا ہوئی لی چی دا غمگسارے میاشتا دا ہمدردے دا محبت و مینے او دا مغفرت سوائی زمون ناظرین تا بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الصلاة والسلام علی رسوله الكریم وعلى آله وصحبه أجمعين دير خيستا عنوان تاسو كيو خدو الله سبحانه وتعالى دير إحسانات تيب دي أمت باندي مسلمانانو باندي بلکه بخبل مخلوق باندي وكلنا كلا مخلوق چه نمي مخلوق دير خامخا يو كمزوري يو كوتاهي أغوي كرازي جي دا اللہ سبحانہ وتعالی پا حقوق کی دی انسانی معاشری پا لحاظ خام خواہی و انسان کی کمزوری رازی سمر چیئے و انسان علم پا لحاظ دا عقل پا لحاظ دا فکر مالی جانی لحاظ بانی سمرم پوروی دا بیم نمگڑے دے کلا کلا دا غنہ نقصانات کی دا غیب پوجہ باندی دی انسانی معاشرہ کی دی عالمی دنیا کی سن نقصانات رازی ستاسو غالباً ده خبرو دو عنوانو استغفار او خیرخواهی جی ده دوالا ده دی میشتی سر تعلق لری چی باید دی میشت که مسلمانان یو ده بل خیرخواهی وغاڑی او استغفار وغاڑی ده رب العالمین ده ضروری خبری دی او ده دی میشتی یو تقاضا ده چی مسلمانان باید دی تا متوجه شی منگ باول ده ده استغفار خبر رواخلو قرآن کریم نا حدیث نا او د اسلام د تاریخ نه د دنیا د مرور تیرېدو د زمانې نه دا معلومیږي
چې ډېر دورونه دنیا کې په انسانانو باندې مختلف قسمه تیر شوي دي جی الله سبحانه وتعالى د هغې د پټۍ او جبیری د پاره انبیا علیه الصلاة والسلام له لیږلي دي یو د هغې نه د نوح علیه الصلاة والسلام قوم و چې الله عز وجل وحدانیت یې پرېښوده آسماني ارشادات یې پرېښودل او انساني معاشره کې فسادونه جوړ کړل الله سبحانه وتعالى د هغوی د اصلاح د پاره نوح علیه الصلاة والسلام راولېږه د هغوی د ظلمونو او د هغوی د تجاوزونو د هغوی د نافرمانیو د هغوی د طغیان او د تکبر په وجه باندې الله سبحانه وتعالى ډیر تکالیف په هغوی باندې مسلط کړل بچی بند شو الله سبحانه وتعالى بچی نه ورکول بیبیانې شنډې شوې ځمکې وچې شوې بارانونه نه کیدل باغونه او فصلونه یو قحط هغه پې الله مسلط کړ یعنی نسلونه او فصلونه یې ختم شو هر څه ختم شو نوح علیه السلام د دعوت شروع کو د دعوت کې علاج یې خوده د هغوی بیماري یې خودله چې تاسو کې دا بیماري ده الله عز وجل وحدانیت یې پرېښې دی اسماني ارشاداتو نه نافرماني کړې ده دغه ستاسو بیماري ده علاج هم دا دی قل تستغفرو ربکم انه کان غفاره نوح علیه السلام وایي یا الله ما دوی ته وویل چې تاسو بخښنه غواړئ دا ستاسو دغه رب دا بخښونکی دی الله عز وجل به تاسو باندې بارانونه ووري الله سبحانه وتعالى به تاسو ته باغونه درکړي تاسو ته فصلونه درکړي ويمددكم باموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا الله به جنتونه درکړي د دنیا به تاسو ته جنت وګرځي او الله عز وجل به دا وچ ځمکه تاسو ته په نهرونو روانه کړي خو دا یو خبره ده استغفروا ربكم د خپل رب نه بخښنه وغواړئ نو موږ هم خپلو ناظرونو مسلمانانو وروڼو ته نارینه دي که زنانه دي خاص کر د اوسني دور ځوانان چې دا باید دې شپو ورځو کې الله عز وجل ته متوجه شي او الله دې داسې نه کړي خو که موږ یو مسلمان په معاشره کې داسې ګړو نو هر قسم هغې ته تشویش ته چا ته د بچو تشویش دی چا ته د مالی تشویش دی چا ته جانی دی گرانی یو څه او بل څه د قحط د فصلونو بارانونو طوفانونو د دې هر څه مشکلاتو یو څه ناڅه یو نمونه اوس موجود د دې د حل ذریعه همدغه ده چې رب العالمین نه موږ بخښنه وغواړو الله عز وجل مو معاف کړي ضرور هم معاف کړي انشاءالله تاسو په خبرو کې دا خبره وویله چې الله موږ چیرې هم دوزخ ته نه بوي الله سبحانه وتعالی موږ پیدا کړي ټیک ده الله سبحانه وتعالی جهنم هم پیدا کړی دی جنت هم پیدا کړی دی الله عز وجل با انسانان جنت ته بوځي جهنم ته به هم بوځي موږ باندې کله هم الله ظلم نه کوي خو چې کله موږ د رب العالمین هغه لار هغه اختیار کړو یا باغي شو سرکشه شو سرکشه شو تکبر اختیار کړو او طغیان سرکشي او د مالک سره خیانت د مالک سره خیانت هغه مالک زو زما خو دا رای د ډاکټر صاحب چې زموږ چې موږ څنګه په معاشره کې د رب العالمین تابعدار او نیکان بندگان جوړ شو داسې په ریاستی طور سره دنیا کې په سیاسي طور سره هم موږ باید د خپلو مسلمانانو حاکمانو یو تابع انسانان جوړ شو په خیر کې لا طاعت المخلوق فی معصیت الخالق موږ هغه شرعي لارم کږه کړې ده د حاکمانو اصلاح به غواړو د هغې په حق کې به دعاګانې کوو دا یې میاشت ده د هر حاکم د هر مشر چا سره چې ډنډه ده چا سره چې سلطه ده دا غی د هدایت سوال بکو د زما یو ارزو و زم چې یو داسې ځای کې زده خبرو کوم چې دنیا ټول مسلمانانی واوري مولوی صاحب الحمدلله د دنیا ګوټ ګوټ کې زمو خیبر کتیم چې استاسو اواز چې دی دا ډیر قوي حیثیت لري الحمدلله ډیر دنیا اوري ما ته داسې ځایونه ټلیفون نه راشي زما عقل حیران شي چې زه دا پروګرام دومره خلک ګوري نو الحمدلله نو ستاسو اواز ډېر لرې پورې خلک اوري مهرباني جی نو زموږ عرض دا دا خبره دې سره تعلق کې ده د استغفار او بخښنې چې موږ روغ انسانان جوړ شو صالح او نیکان ځکه دا رمضان میاشت زموږ دپاره یو قلعه ده دې کې باید ځان رابند کړو د هر بدو نه ځان باید بند کړو نو زموږ معاشره کې یو بد دا هم دي چې موږ همیشه دپاره حاکمانو ته سلطی والا چا په لاس کې چې سلطه ده هغې خلکو ته خیرې کوو نو زما د مسلمانانو وروڼو ته پیغام دا دی چې خیرې مه کوئ
بدرد میوي کنزل مکوي بلکې حدیث نبی صلی الله علیه وسلم فرمای ک ته چاته کنزل وکي یا ته چاته خیره وکي ضرور د داخري زمکي تنزي الله اس کلم خیره او دعا دعا او بد دعای حدیثونه معلومی کی چې دا چرتم پزمکه نه پریوزي دا به ضرور الله عز وجل خبر زيت رسي کته د یو چا پسې خیره وکړي او هغه داغه مستحق وو هغه خیره به الله پاغه لګي کاغه مستحق نو اخره به ترازی په موت علي الله مولوی صاحب دا خبره به نخ کې بوزو ان شاء الله ما سره د میټم شنه دي کرام مونږ استغفر الله باندې خبره کو او محبت غم گساری او همدردی باندې با دا حدیث په وړاندې تاسو سره ان شاء الله خبرې کو دوړو ماهرینو رائے بس تاسو مخ کې راولم په دما باندې زم مونږ سره اوسې دمه بعد حاضرې ناظرین کرام دمین آباد یو وار بیا حاضر خدمت یو محمدی صاحب تاسو خبره کوله چې دا خپل بادشاہ ته یا حاکم تم خیری کول دا ناروا دی په شریعت کې دا جی نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای الدین النصیحه جی صحابو ته فرمایل چې دین دا نصیحت دی نه خیر خواهی ده دې کې د هر چا یو حق پروت دی جی صحابو ته پوسو کو لیمن یا رسول الله دین د چا د پاره خیر خواهی ده دین کی د چا د پاره د خیر او حق پروت دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم تو فرمایل د الله د پاره د الله د رسول د پاره د الله د کتاب او د ائمه معنا د مسلمانانو مشران کاغه دینی وی او کاغه دنیوی لحاظ باندې وی او ولی عامه الناس د ټول انسانیت د پاره دین یو خیر خواهی ده صحابه کرام په دې باندې پوی کړل د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو دوا درې سلور کلمې جمله بوا یو خبره بوا خو هغه کې به ټول دین را ټول جی نو نن سبا د مسلمانانو معاشره کې یو علمناک او درناک یو رواج او یو فکر دا جوړ شوی دی چې بس دا د مصلحت او امن پسندی او نظام جوړول دا په دې الغو تلغو راځي شور جوړ کا شر جوړ کا فساد جوړ کا سمې براشي دا طریقه نه ده زمونږ د اسلافو مونږ ته ارشادات عملی طور سره دا غوی کردار هغه مونږ ته داسې پاتې شوی دی او د نبی صلی الله علیه وسلم چې احادیث مو مطالعه کو مونږ ته داسې پاتې دی چې تاسو د حاکمانو اصلاح وکړئ د حاکمانو اصلاح په سټیج نه کیږي د حاکم اصلاح اوس په دې نه کیږي چې زه د یو حاکم نوم واخلم او هغه ته کنزل وکړم او د هغه نه برای راس د هغه نقصانات بیان کړم بلکې دې کې د معاشرې دپاره نور فساد جوړیږي د هغې نن سبا الحمدلله دنیا کې ډېر اوس الحمدلله دنیا مشران د مسلمانانو مشران اوس داسې دې حد ته رسېدلي دي انشاءالله الله دې ورسوي چې د هغوی د ټلیفون نمبرې د هغوی سره د رابطې نمبرې دا شته دی ان شاء الله کې مسلمان او غواړي یو خپل مشر اصلاح وکي کیږي او دام د مسلمانانو یو فکر جوړ شوی دی زموږ د مشرانو د مسلمانانو د مشرانو دا یو فکر جوړ شوی چې ان شاء الله خبرې ته غوږ دی او بیا خاص کر د قران او سنت د دین خبرې ته غوږ دی د دین په ها غواړي چې زده کړو دا هر چا کې طلب شته دی الحمدلله احساس ابل ورځ موږ پروګرام کې دا ویلو چې زموږ مسلمانانو الحمدلله دین ډیر شوق لري ډیر شوق لري د دین لپاره هر قسم قرباني ته تیار دي جهاد د دین اوریدلو خبرو لیدلو کې ناستلو د ټولو ته تیار دي خو کمې دا دي چې څو مونږ دې ته وخت نه ورکو وغواړي چې اوریدلو ته لیدلو ته کې ناستلو د دې ته مسلمانان وخت ورکړي ان شاء الله دین زمونږ علاج دی دین زمونږ دوا ده دین زمونږ خیر خواهی ده او الله سبحانه و تعالی به خامخا یو مهرباني کوي د دین د زده کړې او د دین د اوریدو په وجه باندې اسلام امراجی معاشره جی. انشاءالله امان ذکر الله سے مولی سے ډیر ښه خبرې وکي مونږه دا میاش چې دا د همدردی دا د غم ګساره دا استغفار دا
د دین پرانا کې د قران کریم چې کوم نه چور دے اغه زې په زې تاسو ګورئ چې د انسانیت درس ته یا ایها الناس یا ایها الذين امنوا او افلا تعقلون د صبر د استقامت درس ورکي خو زه ګورم چې په معاشره کې صبر نشته استقامت معمولی خبره ما تاسو ګورئ څومره لوی فساد برپا شي دوی اشاره وکړه چې شریعت خدام نه وي چې حاکم وقت تخیری وکړي یا د حاکم وقت خلاف څه پروپیګنډا یا داسې وکړي د دې خلاف کوي څه ګورئ د دین پرانا کې دې خبرې ته بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله تاسو ډېر ښه پوښتنه وکړه در اصل په معاشره کې چې حکم زمواري ده د علماو او د صالحینو او د قشان د قدوه او د ائمو چې تاسو د معاشري د اصلاح د پاره خپل اوقات او خپل بدن مال ټول صرف کوي نو د دې عوامو او د دې علماو په میس کې یو خلا واقع شوې ده جی هغه دا چې د علما د عوامو سره ډېر ناسته نه کوي او د عوام چې کوم دي علماو سره ناسته نه کوي نو هغې د وجې نه دوی یو بل نه د دین نه لرېوالی راشي الحمدلله مونږ د عوام وروڼه دوی سره زموږ تعلق دی جومات کې په مدرسه کې زمونږ دا مدارس او زمونږ دا جوماتونه دا ټول په دوی باندې آبادي او دوی دا ډېر احسن طریقې سره که دوی ته وعظ او نصیحت وشي نو دوی دین ډېر زر قبلوي یعنی دینی احکامات چې دي هغه ډېر په نرمۍ سره او ډېر په ښه طریقې سره قبلوي خو دلته چې دا خلا واقع شوې دا خلا به څنګه ختمیږي نو د دې دپاره باید چې دوی په خپلو میز کې هغه ربط برابر کړي نو که چېرته دغې علماو سره دغې عوامو ربط تعلق نه وي او د دې علماو د عوامو سره ربط تعلق نه وي نو خامخا بیا د دین نه لرېوالی راشي نو چې دین نه لرېوالی راشي نو بیا هغه فساد او هغه عیوبات چې دي هغه رامخې ته شي نو بیا ډېر په ګناهونو کې سړی مبتلا شي خاص کر دا چونکې دا میاش د صبر ده دلته تلقین د دې د پیره کېږي تاسو صبر وکړئ او دا روژه چې دا د دې یو اهم مقصد هم دا دی چې انسان کې صبر واقع شي او صبر پیدا شي ځکه چې یو سړی تږی دی او دی وایي چې بس زه اوبه نه څکم نو په دې خپل په دغې درد او تکلیف باندې صبر کوي زه وږیم او زه روټۍ نه خورم ځکه چې الله امر دی نو دې کې دا صبر ماده را پیدا شي نو دا صبر ماده چې دی چې انسان په دې بدن کې واقع شي نو بیا به ده ته ډېر څه ډېر آسان شي خاص کر چې بیا هغه ځای کې ماحول داسې وي چې مختلف قسم خلقی او هغې سره دې بیا لږ خبرې تیزی شي نو که تا ته صبر ماده موجود وي تا کې او یا ته د صبر د اهمیت نه خبرې نو خامخا ته به صبر کوې ځکه الله وایي انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب اله العالمین د صبر کوونکو ته ډېر اجر ورکوي وبشر الصابرین الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون صبر کوونکو ته اله العالمین د خپل ذات مطابق خپل قدرت مطابق اجرونه ورکوي چې د هغې اجرونه لا حساب دي یعنی حساب موږ ته معلوم نه دی مولانا ذکر الله جان صاحب زه یو دمې باندې زما صبر باندې به نورې خبرې وکړو ناظرین کرام ډېر اهم بحث روان دی او موږ کوشش کوو چې په دې لږ ټایم کې موږ ډېرې خبرې ډېر حادثه تاسو ته وایو دمې باندې زم دمې نه بعد حاضرې دمینه بعد حاضر خدمت ډیر پاک ساعت تھی او د دعا لمحات تھی مونږه دعا بم کو او ان شاء الله دوا بم کو مونږ به دوایوم در کو او دعا بم کو نو بیا به ان شاء الله زمونږه روحانی تسکینم کیږي او الله سبحانه و تعالی سره به زمو ربط ډیر مضبوطی کی مفتی ذاکر الله صاحب تاسو خبره کوله د صبر ډیر ضروری دی خو مونږه په معاشره کې صبر نشته تفصیل سره وایي چې صبر ولې نشته زموږ معاشره کې
صبر چونکی دا خلق دغه صبر د اهمیت نه خبر ندی د صبر د اجرونو نه خبر ندی جی صبر باندې یقینا ډیر سملاویږي نبی صلی الله علیه و سلم د مکی په دور کې څومره تکالیف چې برداشت کړی دي هغه لا متناهی دي هغه مختلف کنزلی ورته کلی دي بدی ردی ورته ویلی حتی کې د لورګانو طلاق مول ورکړی دي خو بیا هم هغه په دې باندې صبر کړی او د هغه بدلاو ثمره دا و چې بیا الٰه العالمین نبی صلی الله علیه و سلم په داسې یو ملګری ورکړل اصحاب ولا ورکړل چې هغه په دنیا کې بیا د ستور په مثال لی. نو الله وی لو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك نو کچره سړی سخت مزاج وي نو کته چې سخت مزاج وي نو دا سره به دا خوا کې چې کوم صحابه دا بر سره نه وي خو چونکې نبی صلی الله علیه وسلم هغه صبر وکړه نو صبر بدله دا شو چې الٰه العالمین ورته ډېر ښه ملګري ورکړ نو کچری مونږ هم دغه صبر په لږو لږو خبرو باندې که څوک مونږ ته بد ردی ووایي او دغه سان څه لږ خبرې وکړي او په هغې باندې مونږ صبر وکړو نو یقینا چې الٰه العالمین په دربار کې به مونږ ته ډېر اجرونه او ثوابونه ملاویږي د رمضان مبارک چونکې بعض ملګري داسې وي چې هغه نشه کوي وغیره بیا هغې بالکل د دغې هغه نه خبر نه وي ځان نه خبر نه وي او بیا ډېر بدې ردی خاص کر د ماسپخین نه پس بلکه چې خبرې ورته رکی وي زما روژه ده هم کو چې خبر او نه کی نو گویا هغه د دې چې د روژه نه یو بلا جوړ کړی حالانکه روژه خو بلا نه ده روژه خو صبر ده استقامت درس لعلهم يرشدون لعلكم تتقون ده روژه خو دوه دې لپاره تاسو ته یو لار او خی تاسو کې تقوا راشي تاسو کې الله راشي خوف او یره راشي نو که یو کس دغه روژه په دې نیت باندې ونیسي چې ما کې تقوا راشي نو الٰه العالمین وتشکم دغه انعامات ان للمتقین مفازا حدائق واعنابا وكواعب اطراب مختلف انعامات ولا اله العالمين بالتقوى باند وركي ولهذا مونږ ته پکار دي چې په کډیر خبرو باندې وي نه بیا چې مونږ وایو چې نه مونږ روجا ده زه روجا یم او اله العالمین ما ته صبر توفیق را نصیب کړی دی زه صبر کوم په دې خبره باندې مولانا عزیز الله محمدی صاحب صبر طرف ته دی ډیره ښه خبرې وکړي دا میاشت غمګساری ده شهر المواسات ورته وایي غمګساری څه مطلب دی دلته د حدیث کې مواسات څه مطلب دی او آیا مونږ کې غم گزارښت او کنيشت نو څه وجوهات دي ډېر ښه پوښتنه ده نبی صلی الله علیه وسلم سره صحابه کرامو بیعت کول جی اخیری دور دی د نبی صلی الله علیه وسلم دنیا له سفر ډېر اخیری لمحات دي جریر بن عبد الله رضی الله عنه دا صحابه وو کې هغه صحابی دی چې ډیر اخیره کې د رسول الله سره بیعت کړی دی الله والا ډیر ښایسته ښایست هم ورکړی و نبی صلی الله جریر وایي وی د الله نبی کله چې ما ایمان راوړو نو د الله نبی ته به ما کتل هغه به ما ته کتل او زما په طرف به ما ته خندل نو داسې یو عجیب انسان و دی وایي ما د رسول الله سره بیعت وکړو بیعت ورسره په اسلام وکړو د الله په یووالي او د الله د نبی په رسالت باندې او ونصح لكل مسلم په دې خبره باندې چې د هر مسلمان سره به خیرخواهي دغه خیرخواهي بلټو مواسات مانم دغه الله چې د هر مسلمان دغه خیرخواهي بزلټو ما ته رسول الله صلی الله علیه وسلم بیعت کې ما ته داسې ویلو چې جریر ته به د هر مسلمان خیرخواهي لټې ما چې کله ایمان راوړو نو زما د ایمان په وخت کې ما ته د الله نبی دا وفرمایل وخت یې د نبی صلی الله علیه وسلم دنیا نه لاړ د ده په باره کې راځي د ده یو خادم و غلام و یو سورلۍ ته ضرورت راغی اس یې اغسته و اوښ یې اغسته خو روایتو کې دا دی چې اس و او غلام ته پیسې ورکړلې نو یو روایت کې دا دی چې ده وویل زه بازار ته نه وځم ځکه زما فکر د الله د نبی سره په بیعت کې داسې جوړ شوی دی چې زه به د مسلمان سره چیرته هم ټګي برګې نه کوم او هغه ته به چیرته هم تاوان نه رسوم نو کیدای شي چې زما د وتو سره دا سودا بیخي ونه کړی شي نو غلام ته پیسې ورکړې ما له یو اس واخله او غلام یې لاړ بازار کې ګرځېده ګرځېده نو یو اس یې وموند اس والا سره په خبره پسو دی فلانکي دی دومره دی دومره دی خو اس ریټ وشو او ریټ والا ډیر درې سوه ته راوست درې سوه درهمه یعنی کمې کو کمې کو
آخری آغاز سوالات یہ ہوئے مالک تا چراز ما سر لاش زید خپل بادار تا بوزم پیسے بم در کی و تانا با اسم وصول کی اس را وست جریر بن عبداللہ تھے وہ درو ویدا می اس واغس ددی سڑینا 1500 روپے می کلے او دتا پیسے ور کولی جریر بن عبداللہ دا اس نہ داسے تاو شو وی کا ترا وی کا د چوی کا تل ویدا اس خود 300 ونه دا خو سلور سو دے نو هغه مالک داس ورته وی ذالک منکا داس تا خپل یو خبره ده خو مونږ خبره په 300 خلاص کړي الله اکبر چې هغه بدی راضی شو بیا جریم عبد الله به د اسنا نظر کو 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 به ورته وی دا خو سلور سو نه ده دا ماته د 500 وخاري دا ډی کمالی استه بہرحال رو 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 اغا اس اتس و درہم تو رسے سوک چی اخلی اخستن کی دا دری سونا اتس و تو رسے نو اغلی اتس و درہم ورکلو اسی دری نواست اغا مالک تا چی اتس و روپی ورکی ویدہ دی ولی دا سی کارو کو مون خو بازار کی خبر پا دری سو ختم کرے وا او کل چی تاسو ترالو تاسو زما دا اس چی زی پا تاسو خرسو ما دا غی قیمت تاسو اتو سو تا ورسو نو آغا ورطوی ویلی دا دی وجه نا چه ما کل ایمان راولو دا اللہ دا نبی سرم بیعت کو نو دا اللہ نبی ما تی ویلیو چه ونس حلی کلی مسلم هر یو مسلمان دا پارا بخیر خواهی واری اللہ اکبر کی دیشی چه تا دا اس دا خپلی مجبوری نخرسی ستا با ضرورت وی خوچه سوگ مجبور نی او دسی سولی خرسی دا دا اتو سو نو خکتا ندا نو زتا تا د مجبور د مجبورانه فائدہ اخلو ډیره فائدہ د زر پوشه ورته په 200 وایو غریب مجبور دی مریض دی ورسره لاچار دی نو زه خو بیا زه منځونم ډیر کوم دعاګانم ډیر کوم او خلکو ته وایم چې د دین کار کوي الته مې یو غریب مسكين سره دا غم گساری وکا او دلته د صحابي عمل ګوره چې دا غم مالک په خپل په 300 ورکې دی وینه دا 300 نه دی دا دا 200 دا دا 200 دی نو زمونږ د بازار روټین ډاکټر صاحب داسې جوړ شوی دی چې یو شی د 1500 وي او زه داسې یو طریقه هغې ته جوړ کړم چې هغه زه په یو مجبور انسان په 1000 روپۍ خرڅ کړم الله اکبر بل طرف ته چې بل خرڅوونکی دی د مجبورۍ نه زمونږ ګاونډ کې مثلا مونږ خو عوام یې کنه مثلا هغه سره څاروی دی څاروی خرڅوي یا د کور بل یو سامان دی د خپلې مجبورۍ نه هغه خرڅوي هغه وي د 1000 روپۍ لکه تاسو چې ویله لیکن مونږ هغه خو ګورو چې دی مجبور دی هغه نه په 200 روپۍ الو کوشش دا کو دا ظلم کو نه دا صحابو څه اسمان نه راغلی مخلوق نه و د هغې نه ډېر وروسته زمانه کې د سلفو په زمانه کې یو عالم دی یونس بن عبید رحمه الله عبید بن یونس کې یونس بن عبید غالبا دی د مالوچو جوړ شوی لکه اوس چې ورته مونږ کاټن کپړه وو دا کپڑے خرڅولې نو یو څوک ورته راغی هغه داسې کپړه اخیستله وایي دا په څو ده نو ده ورته وویل دا په 200 ده خبره لا ختمه شوې نه وه دې کې الله اکبر اذان وشو الله ولکه دوکان بند کړي زو مونځ به وکړو چې واپس رالو بیا به سره لین دین وکړو سودا به وکړو سودا به وکړو دا عالم دی دا څوک چې دوکاندار دی او کپړه ورسره دا عالم دی دا خپل کندی ته لاړ دې دپاره چې امامت ورکړي جمع ورکړي واپس راشي دوکان ته دلته خوره په دکان کې ناست دی ابن اخته د خور زوی خوره یې ناست دی نو هغه امام و هغه جماعت کې ایثار شو لږ بند شو پس مصروف شو هغه تن چې راغلی و دکان ته و کپړې غوښتله هغه راغی چې وکتل هغه اصل مالک نشته خوره یې ناست دی یو قسم خادم دی هغه ته ویل یاره دا کپړه ما مخکې ریټ کړی وه او دا په 200 دا ما ته د ریټ شوي وو په 200 روپۍ باندې دا ما ته راکړه دې خوري ورته وویله چې دا زما ما تاسو ریټ کړي او دا 200 نه دا 1500 روپۍ کپړه ده نو هغه ولې 1500 روپۍ ورکړلې ما سره یو دمې ټایم شوی دی خو تاسو به خبره هېروئ نه ناظرین کرام مونږ سره اوسئ دمې نه بعد حاضري کو دا خبره چې د تجارت کم اصول شریعت محمد رسول الله خیل دي صلی اللہ علیہ وسلم پاگی ماندی میں خبری کو جی زمونگ کاروباری چی کم ٹرمز دیو کم کنڈیشن دی اگر دی مطابق دیو کن دی دمین بعد حاصل رہے گم
پروگرام د مینه بعد یو اړ بیا حاضر خدمتو محمدی سب تاسو خبره کول زم شه خبره مکمل کې بل سوال ترازو او جی نو دغه د مسلمانانو د معاشري چې وسنګ معاشره ده اوس مونږ ته اسلامي تاریخ کې څنګه معاشره پاتې شوې ده څنګه وچلی هغه عالم اچ راغه اخوری ته وې کپڑا وې کپڑا خو سړی وې ول سمره وې دا سلور سو درهم دي وې دا خو سلور سو نو دا خو 200 ده الله بنده دا 200 روپۍ واپس هغه سړی ته ورسو نو په خپل روان شو بازار کې سړی اومند ورته وې دا 200 روپۍ دی واپس واخله دا کپڑا ماته ته په 200 ویلو او 200 ده الله هغه خستون کې ویلې چې دا ستا خادم دی او کې دی 800 دی هغه ماته په سلور سو ویلې دا سلور سو ده زه د دین نورم په ګټم وینا دا گزه تر بسلور سو در کم دی کی ته نور اضافي د سلور سو د پاسه ته ګټه کی دا به بل مسلمان ته غرانی الله او کله عزت تعالی په 200 در کوم په دی 200 کم زما ګټه شتا نو ته په 200 او د سلور سو په میز کی ګټه وکي نو هغه کم دریم ګړي د تا نه اخلي نو هغه دومره توانی شي نو واپس هغه 200 روپے ول ورک الله نو کده غشانی د بازار لندن د نبی کریم صلی الله علیه و سلم ګره د نبی علیه الصلاۃ والسلام چې کله د خدیجه رضی الله عنها سره تجارتی قافله کې لاړه مال یوړو اوس دا دیم سوګ نه وای چې لیکن دا د معجزه و ټیک د یو کرامت بو خدای غ ټیم کو نبی صلی الله علیه وسلم نبی خو نو کنه رسول خو نو یعنی نبوت ورته لانو ملو شو لانو ملو شو سلوې کال نمخ خبره د خدیجه رضی الله عنها مال پیسې ویوړې شام کې سودا وکړه واپس راوړه قافله کې ډیر ربح او ګټه ورته ورسېده صرف داغه ګټي او د تاوان د بچکی دو ذریعہ سو سبب سو هغه دا صادقانه تجارت کول د خیرخواهی لار اختیارول د خیرخواهی فکر جوړول او حد درجه ایمانداری کول ایمانداری کول چې دا شی زوړم الله دا یو خو اوریجنل شی ز اخلم خشه اخلم خپل عوام ته ورکوم ما ته په پیسې راکې مناسب هغه باندې دي شي نه خفه ده والی نو که داس یو معاشره د مسلمانانو یا مسلمانان پرې د انسانانو جوړ شي نو ان شاء الله چې زم هیڅ یو شکایت باندې مسلمانانو معاشره ابل محمدی صدیق یو خبر اهم دا هم دا چې ټوله ګټه ګټه ده یعنی دنیا کې د کاروبار لندن کې ګټو کا د معاشره کې د مسلمانانو یو خط تعبیر جوړ شو او اعتماد دی بحال شو او د الله رب العالمین سره مسر خو ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې انا ز او ایماندار تاجر که هاتینی دا ګوتی مبارک داسې کې دا قیامت داسې او زی ایماندار تاجر اوس دک نشته چې مونږ په دې خبرو باندې عمل نکو ته یو دکان ته مفتی سی ویل شی واپس یو سه اول خو در تاغه شل بانی کوي وی بمړه دا خو تا مار نو غشت کلا ته ورته زه الله په ذات قسم کوم چې ما تا راغشته دي وی خدا سي کار دي جو زمګه دغه بدل شوې ده اوس دا مال نشته دي نو ته دا سيو کچې زه خو درا واپس نه لمه یا په جګړه کې او یا د ایماندار ده حال دي سو ګوره چې په معاشره کې په رمضان المبارک کې چې مونږ د سکو د دې د روکتام لپاره صد دلایل پکار دي س احادیث تاسو وایي چې مونږه صحیح ایماندار سره کاروبار وکړو شیخ صاحب خو ډېر خسته خبرې وکړي یو حدیث زه بیان کما چې هغه حدیث کرا دی چې التاجر الصدوق الامین مع النبیین والشهداء والصالحین یو تاجر ځان د پاره ګټه کوي هغه په دکان کې لګیا دی او خپل حلال رزق ګټي نه جهاد کوي او نه جماعت ته ځي اعتکاف کوي او نه داسې چې د رښتونی ډیر خبرې کوي او قاضي مخې ته فیصله کوي یا هغه ګواهی ورکوي خو نبی صلی الله علیه وسلم هغه ته یو اعزاز ورکوي چې دا صادق دی او دا تاجر نو دا به قیامت په ورځ باندې شهدا او صالحین او انبیا صف کې راپاسي الله اکبر نو د دینه یو بل غټ اعزاز خو ماته نخکاری چې یو تاجر هغه ټیم کور ته وړي دا او حالانکه ټول رب هغه بچو ته بس خپل ځکه به ځان سره استعمال کې وو به ساتي نو دا یو لوی اعزاز دی د تاجر لپاره خو دلته اوس مصیبت دا دی د تاجران او د دکانداران وای چې بس مونږ ته ګټه پدې ده چې مونږ څنګه طریقې سره مسلمان نډیر نفع وک شریعت خدا نه دی ویل چې یو معین تعین نفع نه برابر کړی چې دومره نفع وک خو دومره ظلم هم نه دی پکار چې ته د لس روپو شی په سل روپې باندې خرڅې او بیا غیر لپاره چې کوم دی مختلف قسمه حربي استعمالي او قسمونه او دروغ او خاص کر پر روزه کې او پر روزه کې
کوشش کو چې بل نجیب کټ کو هغه چې بس یار روزه دا او بس خلق قسم مجبور دي خلق لوټ مار موسم دی لوټ ما حالانکه لوټ مار خود عبادت د پاره دی چې ته سحر نه را پاس او ذکر اذکار او اعمال صالحه او منز او دا وغیرہ او خو مونږ دا لوټ مار دی د پاره وایو چې نه بس دا د ګټ شی او د روپی به ګټو حالانکه دا خبر غلط ده نو تاجران چې کوم دی دا خو یقینا د معاشري او بنیادی حیثیت لري کنه ځکه چې هغوی سره د هر قسمه خلکو تعلق یې د عامو انسانانو که هغه مسلمانان دي که هغه کافران دي هغوی دې نه بیع او شرا واخیستل او خرڅول کوي نو که چېرته یو مسلمان تاجر غالبا چې مونږ په دې سکول کې دا ویل چې یا دلته دغه تاجران راغلي وو دغه برصغیر ته مسلمانانو نو هغوی نه چې کوم دی خلک متاثره شول او اسلام یې قبول کړی دی کنه ځکه تاجر په معاشره کې ډیر زیات اهمیت لري خاص بیا چې خاص کر هغه تاجر ته هغه اخلاق یې ډیر ښه او دغه شان بیا دلته خو اوس داسې ده چې یو مونږ داسې خبر شوي وو د اکثر تاجران به ږیره دې لپاره پرېږدي چې خلک ما ته راشي ما نه سودا وکړي چې په ما اعتماد وکړي اعتماد وشي حالانکه چې هغه ته وګورئ نو هغه به ښه جسب به مي او هغه به مي خو دا ده چې بس چې مینځ کې زمن کې به داسې بې خونده شی خرڅوي او خاص کر بیا سړی ته زړه خفه شي خاص کر دا چې کوم دا ریډو والا دي دی هلته شاپر لاندې ایښي او بس هغه چې کوم تا ته انتخاب ته انتخاب وکړي نو هغه دې خوا کې بس بل شاپر دله درکړي یعنې ته اعتماد نه شي کولی چې په تاجر باندې محتم شه زه سترګې پټې کړم او زه دا وایم چې دا ایماندار تاجر دی ان شاء الله دا چې څنګه دوی وویلې چې ورپسې به کور ته یوړي چې پیسې واپس کړه مولانا صاحب زه استغفر الله اړخ ته هم راځم چې ټیک ته ګناهانې ډېرې دي خو مونږ ناامیده نه یو بلکه مونږ ډیر پر امید چې الله سبحانه و تعالی به مونږ بخي او زمونږ ګناهان به معاف کړي سګوري چې د استغفار په خله ویل او که زما کردار د استغفر الله جوړ شي په خله خو ویل مونږ غوږونو لګو دي یا الله توبه خو زما عمل بیا هم د توبې سره نه دی سګوري ډیر ضروري خبره ده چې د زمونږ د پروګرام د پیشنمی سره تعلق لري او پیشنمی ټیم دا یو ډیر معتبر او معتبر او الله ته یو نږدې ټیم دی مونږ او تاسو مسلمانان په دې خبره باندې الحمدلله پوهیږي چې په دې حصه کې د شپې په دې حصه کې رب العالمین د دنیا اسمان ته راځي الله اکبر او یو څو اوازونه کوي خپل مخلوق ته الله اکبر چې څوک شته دی بخښونکی چې زه ورته بخښنه غوښتونکی چې زه ورته بخښنه وکړم څوک شته دی د څه غوښتونکي د دنیا مال صحت عافیت غوښتونکي چې زه ول هغه ورکړم هل من سائل یا څوک ته په داسې سائل شته دی چې د هغې جوړې ډکه کړم او داسې استغفار ویونکي شته دی چې زه هغه ته بخښنه وکړم هل من مستغفر نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د رب العالمین دا حال بیانوي چې الله عز وجل دې د پیشنمی په ټیم کې د خپلو بندګانو سره دا یو خطاب کوي نو ستاسو خبر در اعظم چې دا استغفار تا د خلی یو کردار دی که نه د ټول نفس انساني د ډانچې د زړه د هغه د فکر د هغه د غوږونو د هغه د لاسونو د هغه د آینده ذهنیت د هغې په کې څه کردار شته نو استغفار اصلي کې معنی یې ده الله عز وجل نه د ټولو تیرو بدینو د هغې معافي غوښتل او راتلونکي زندگی چې د الله نه امید لري د هغې برابرې د الله نه د هغې توفیق غوښتل چې یا الله ما کوم تیره زندگی کوتاهۍ وکړي نافرمانۍ وکړي تیره کړې ده استغفروکا زه اوس تانه د هغې بخښنه غواړم الله او دې سره تړلې دا هم ده چې د دې نه بعد چې زما کومه زندگی ده هغه به زه د شریعت او د اسلام او پنیک طریقه باندې بز تیرم یعنی صدق دل سره توبه باسم صدق دل نه لازم دې کوم دا خبر نور مخ کې بوزو ما سره د می ټایم چوي د مو سره اوسې د مینه بات حاضرې کو ناظرین کرام دمینه بعد یو وار بیا حاضر خدمت یو ډیر پر امید یم تاسو په پښمنۍ هم کوي زمون خبرې به موري او دا خبرې به بدلون راولي یو نوې زمانه خواب تعبیر براولي او ان شاء الله
ټول رمضان ومونږ انوار د پښمنی کې دا کوشش کوو چې تاسو زړونه تاسو روح تاسو بدن چاپیریال چاپیرچل دې کې یو نمایت تبدیلی ان شاء الله راشي چې بیا بل رمضان راځي چې مونږ ته ضرورت نه چې بیا مونږ تاسو ته وایي چې ایماندار تاجر بدای بلکې تاسو به خلکو ته وایي جی نو خبر استغفار کې و جی نبی صلی الله علیه وسلم گناهګار نو او نه دې ګناه اراده کړې معصوم عن الخطا معصوم انسان و الله عز وجل پاک ساتلو سره دا غیر نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه پورس کې سل زل استغفار د الله نه بخنه الله اکبر حالانکه ګناه شتم نه ګناه شته دې نه فکر ګناه نشته بالکل علما وی جاږي چې زموږ د پاره دوه خبرې درس دي جی یو دا دی چې نبی صلی الله علیه وسلم استغفار غوښته سره دا غینه چې دا غي ګناه نه و پاغي باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم الله عزوجل درجه اوچتوله جی او زموږ د پاره پکې دا تعلیم چې کله داسې یو انسان چې هغه باندې یو صفر اندازه هم پاغي باندې ګناه هغه یو نه خنشته هغه په ورځ کې سل ځلی استغفار د الله عزوجل نه غواړي نو موږ غوندې انسانان چې 24 غنټو کې تقریبا زبرم چې ډیر کم وخت به چې موږ د ګناه سره نه مخ کیږو یعنی سنا څه ګناه موږ نه خامخا سنا څه کی او موږ بیا مستغفر الله نه وایو نو زموږ د پاره به دا تعلیم دی چې ضرور به ضرور خامخا موږ د الله عزوجل نه بخنه غواړو عملی تور سره او دغه شان دي قولی تور سره چې الله عزوجل نه په دربار کې وچ استغفر الله استغفر الله نو تاسو خبرې وایي دا نه ده چې غوګون لاسونه وړو استغفر الله توبه الله توبه نو دغه په کې دا چې د زړه نه باید دغه حضور قلب ته ځان هغه حالات یو ته په ځان ښه پوهېږي او د تا نه ښه په تا باندې الله عزوجل پوهېږي په ما زه چې څومره پوهېږم ما باندې الله عزوجل ښه پوهېږي نو څه ناڅه کوتاهۍ نو خو ماته ما تاسو ته مې یادي چې څومره کوتاهي م کړې ده نو الله عزوجل نه د هغې په دربار کې په دغه استغفر الله ده توبه ده که رجوع ده که خپیمانتیا ده ندامت دی د دې ټولې خلاصه لفظ را جمع شوی دی استغفر الله استغفار الله عزوجل نه بخنه وان استغفروا ربکم ثم توبوا الیه ثم توبوا الیه الله عزوجل نه بخنه وغواړي هغې د توبه تایب شي الله به در باندې رحم وکړي نو د هغې دپاره یو ښه موقع رمضان دی او په رمضان کې د ټولو نه بیا ښه موقع په رمضان کې هغه د پیشنمي ټیم دی د شپې لمحات دي او انشاءالله چې سړی تنهایی کې لاړ شي او الله ته وژاړي الله رب العالمین به تا معاف کوي خامخا حیا کوي الله ورجل خاليا هغه انسان چې هغه ذکر الله خاليا ففاضت عيناه ففاضت عيناه نو دغه شان انسان نه الله عز وجل ډېر حیا کوي او د قیامت په ورځ یې د عرش د سوري لاندې ودروي د دې وجه نه خو علما وایي چې تاسو کله کله داسې په دې 24 غنټو کې کله کله تاسو یو تنهایی اختیاروئ کور کې وي مسجد کې وي که دفتر کې وي داسې یو څو منټو دپاره یو خلوت اختیار کوي چې الله عز وجل ته فکر وکړي مفتي ذاکر الله صاحب څه وایي چې استغفر الله څومره ضروري دی او زما کردار د استغفر الله مطابق څنګه ضروري دی ډاکټر صاحب شیخ صاحب خبرې کولې په دې زمن کې ماته یو واقعه را یاد شو جی وایي امام حسن بصري رحمه الله یو ځل جمعات کې ناسونو یو کس ورته راغی وایي یاره زما بچی نه کیږي نو هغه وته چې استغفار وایي الله اکبر وایي بل کس راغی چې حضرت باران نه کیږي وایي چې استغفار وایي بل ورته چې زما مال کې کمی دی او مال کثرت غواړم نو استغفار وایي بیا بل راغی چې زه غواړم جنت نو هغه وته چې استغفار وایي نو خو کې یو طالب ناست وایي مولوی صاحب بس عجیبه وظیفه ده دغه یو وظیفه دې یاده کړې چې هر یو راځي نو دغه وته چې بس دغه وایه نو وایي دا خو قرآن دا وظیفه ښودلې مونږ ته قلت استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا نو د اولاد د حصول لپاره او د مال د کثرت لپاره د اله العالمین د رحمت د طلب لپاره بهترین وظیفه استغفر الله یو حدیث کرا دی چې تاسو په رمضان کې سلور اعمال ډیر کوي یو د اله العالمین نه جنت غواړي او بل جهنم نه پناه غواړي او دوه چې دی یو ذکر کوي لا اله الا الله بل استغفر الله وای نو شریعت مطهره مونږ ته دا وایي چې کله یو سړی مجلس کوي او بعد مجلس اختتام کوي نو سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك
دا وې د دې ګناهونو دا او د کوم انسان په دې مجلس کې سکلو دغه لپاره کفاره ګرځي نو دا استغفار یقینا ډیر بهترین او جامع وظیفه ده او به خاص کر مونږ خلکو د لپاره په دغه زمانه کې چې مونږ د نبی صلی الله علیه وسلم د زمانین تقریبا 1400 کال لري او هر طرف ته فتنی دی او د قشان مشکلات دی سړی سهر را پاسي او خبريږي بس یو فتنه مخې ته راغلي او بل فتنه مخې ته راغلي چې بازار ته وځي مختلف ګناهونه نظر حفاظت پکې ډېر په مشکله باندې کیږي او داسې یو صالح انسان خو ځایم چې بازار ته چې ځینو شیخ صاحب ډېر مشکل به وي ورته ځکه چې دومره حد نه زیات ګناهونه دي او نو موږ لپاره خو پکار ده چې استغفار بیا دغه استغفار مطلب صرف دغه نه دي چې یو کړی لګیا دی مجلس کې او تسبیح اړی را اړی او خبرې هم کوي د ګناهونه ولته هغه هم ورته لګېدلی نه نه بلکې موږ تاسو مخکې مو ویلی چې سړی یاسې تنهایی کې الہ العالمین ته وجاړي او دغه شان خپل دغه د ګناهونو تذکره وکړي چې یاله ما دا ګناه هم کړی ده او دا ګناه هم کړی ده او دام او تا ته ښه معلومات دي نو الہ العالمین زده دغه ټول ګناهونو توبه او واسم توبه نکولو او دغه عزم باندې توبه وستل چې توبه مطلب دغه وی چې زه مانه خدا ګناهونه شوی دي زه بده اقرار کوم چې دا بالکل مانه شوی او الہ العالمین آینده کې زما دغه امید دی چې او بالکل عزم مې دی چې زه بده نه کوم کفرد محل سبا دی بیا ګناه وکړه نو رب العالمین خو تواب دی خو قبلی بار بار او خپکی نه نو بیا ترې توبه واسي بیا توبه واسي جزاك الله سب ډیر شکر گزار یم جزاکم الله ناظرونو ته تاسو ډیر ښه حدیث ویل مولانا عز الله محمدی سب ډیر شکر گزار یم تاسو به ان شاء الله یو پروگرام کې بیان تشریف وړي او رهنمایي به ورکوي ان شاء الله ناظرین کرام الحمدلله زم پتلو تلو کې تاسو ته وظیفه خیمه پېشمنی ډیر پاک سعادت دی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کچا دا ویلې چې استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه الله رب العالمين مدد طول گناہ نے معاف کی حتی رسول الله صلى الله عليه واله وسلم فرمائی کدی جنگ نہ تخت دلی وی الله بے بیا مبخی دا وظیفہ زان سر ضرور وئی چ استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه پام کوي زما ډیر خوګو مرګرو چې نا امید نشي بدلون راولي خپل کاروبار کې خپل معاملاتو کې خپل معمولاتو کې پکور کې دننه هغه غریبانان مساکین خل چاغي خیر نشي غوخته هغه لاچار خل چې داغه د مخ نخکاری چې دا لاچار دی هغه ته حتی الامکان پیسې ټکی ورکي خوراک ورکي روزه پې ماته کوي چې هغه د مزدورې جوګنی او رمضان المبارک چې څنګه تاسو په آرام تیروي چې هغه هم په آرام تیر الله رب العالمین دې قبول کی ان شاء الله یو بل نوی موضوع سره به انوار د پېشمنی کې ستاسو ورور عبدالرحمن یو واری بیا ان شاء الله راځي تاسو ته به نوې خبرې نوې حادیث وي او د بدلون او د پرمختګ خبره کې به تاسو ځان سره ملګري کوو په درود پاک اجازت غواړم اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته